بسم الله الرحمن الرحیم دا شاق ریو تلویزیون قدرمن لیدونکو او اوردونکو السلام علیکم پام وکړئ د دې مهال خبرونو ته بیان شمس الرحمن صاحبزاده ننګرهار ولایت کې د هیروینو د تولید دوه فابریکې او د وسلو یو پټنځای له منځه وړل شوی دی د کورونا چارو وزارت وایي چې له نشه یي توکو سره د مبارزې پولیسو تېره شپه په ننګرهار ولایت کې دوه ځانګړي عملیات ترسره کړی دي د دغه وزارت په یو خبر پاڼه کې راغلي چې د پولیسو د عملیاتو په ترڅ کې د ننګرهار ولایت د خوږیانو ولسوالۍ په ترمی سیمه کې د هیروینو د تولید او پروسس دوه لوی فابریکې له منځه وړل شوي او 5500 کیلوګرامه هیروین 10 کیلوګرامه چارس او یو اندازه کیمیاوي مواد کشف او ضبط شوي دي د کورونا چارو وزارت دغه راز ویلي چې د ننګرهار ولایت په هسکې مینې ولسوالۍ کې د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو د ګډو عملیاتو په پایله کې د وسلوالو طالبانو د وسلو یو وزیر ما لمن جوړ شوې ده د خبر پان لمخې په دغه جلا عملیاتو کې سلور وسلوال طالبان وژل شوې دي طالبانو تر اوسه په دی اړه څه نه دی ویلي ناتو وای په 2018 کال کې تر ټولو مهمه موخه په افغانستان کې د ترهګرو ځپل او د دوی پټنځایونه لمن جوړل دي دا سرګنونی په افغانستان کې د ناتو ملکی ویاندې کړې دي بل خو جنرال جان نیکلسن هم د 2018 کال د پیل د مبارکۍ په مناسبت ویلي چې موږ به د ښې او روښانه راتلونکي لپاره د افغانانو تر څنګ ولاړ یو ناتو په 2018 میلادي کال کې تر ټولو لومړی دا هدف تعقیبوي چې افغانستان د تورستانو پټنځای نشي دا خبره په افغانستان کې د ناتو ملکی ویاندې ماریون اوبری وکړه ویل چې ناتو له افغانستان سره د مرستې په خاطر پر خپل ژمنو ولاړه ده اوبری ویل ناتو به په دغه کال کې هم له افغانستان سره وي او په خپل ژمنو ولاړه ده په افغانستان کې د امریکایي او بهرنیو ځواکونو عمومي قومندان جنرال جان نیکلسن هم د 2018 کال د پیل د مبارکۍ په مناسبت ویلي چې موږ به افغانانو سره مرسته وکړو ناتو اوس وخت په افغانستان کې 13,320 سرتیر لري چې د افغان فوجانو په روزنې مشورې او مرستې بوخت دي په افغان خاوره کې که څه هم په بېلابېلو سیمو کې جنګ روان و خو 2018 کال بیا هم د سولې له هڅو خالي نه و که څه هم د سولې هڅې وشوې خو تاوتریخواله دومره زیات و چې آن د ناتو عمومي منشي سټولنبرګ هم ومنله چې سخت کال تیر شو او کیدای شي په 2018 کال کې هم سختۍ وي سټولنبرګ ژمنه وکړه چې د همدغو ستونزو په خاطر به ناتو له افغانستان سره خپلو همکاریو ته دوام ورکوي د غوس ملاتړ ماموریت ملکي ویاندې ماریون اوبری وویل ناتو د خپلو همکاریو او مرستو په ځواب کې له افغان حکومت ځینې تمې هم لري نړیوالې ټولنې د اروپایي ټولنې په شمول ژمنه کړې چې تر 4 کلونو پورې به له افغانستان سره 15 میلیارده او 200 میلیونه ډالر په سیاسي مالي او اقتصادي برخو کې مرسته کوي ناتو په داسې حال کې د افغانستان د امنیت د ټینګښت لپاره پر خپلو ژمنو یو ځل بیا ټینګار کړی چې 2018 کال د افغانانو لپاره تر ټولو خونړی کال بلل شوی او معلومه نه ده چې څنګه به افغان پوځیان د مخالفینو په لمنځه وړلو برلاسي شي څو 2018 کال د 2018 کال تکرار نه وي افغان او پاکستانی چارواکو تیر ورځ د سولې په اړه ځانګړې خبرې کړې چې یو اسانه لاره غوره کړي تر څو د سولې په لاره کې پراته خنډونه لرې کړي او په دې کار پیل وکړي د پاکستان د پوځ تر درستیز د افغان پوځ او مشرانو سره تلیفوني تماس نیولی تر څو د خبرو لپاره یو زمینه برابر کړي د پاکستان د پوځ مشر له ولسمشر اشرف غنی او ډاکټر عبدالله عبدالله سره په تلیفون خبرې کړي دي د پاکستان د پوز مشر جنرال قمر جاوید باجوه د شنبې په ورځ د افغانستان ولسمشر محمد اشرف غنی اجرایی رئیس عبدالله عبدالله لوی درسي جنرال قدم شاه شاهین سره په جلا جلا ټلیفون اړیکو کې هغوی ته په افغانستان کې د سولې ټینګېدو په برخه کې د خپلې همکارۍ ډاډ ورکړی دی د پاکستان د پوز نوی مشر افغان مشرانو ته دا هم ویلي چې سولې د سیمې په ګټه ده د پاکستان د پوز پین افغان مشرانو د پاکستان د پوز نوی مشر کابل ته هم رابللی خو د پاکستان د پوز د مشر دغه کتنې ته نیټه نه ده ښودل شوې جنرال باجوه په داسې حال کې افغان مشرانو سره په ټلیفون خبرې کړې چې 2018 میلادي کال د افغانستان او پاکستان ترمنځ د اړیکو لاړ خطرینګلی و او دواړه هیوادونو سم اړیکې نه درلودې افغان مشران پاکستان په دې ګرموي چې پوځ او استخبارات له طالبانو ملاتړ کوي خو پاکستان تل دا تورونه رد کړي دي جنرال جاوید باجوه د نومبر په وروستیو کې د پاکستان د پوځ نوی مشر ټاکل شوی دی د هلمند امنیتي مسؤلین وایي تیر میلادي کال دې ولایت کې زرګونو کسانو ته مرجوب لوغوخته او ډېرې سیمې د وسلوالو مخالفینو لخوا نام نه شوې د دې په وینا تیر کال د کمزوري مدیریت له امله د ښار د مرکزي سیمو په شمول 15 ولسوالۍ تر جګړې لاندې وې خو دا د ځایي ادارې او مسؤلینو لپاره یوه تجربه هم وه دوی راتلونکي کال د ستونزو د حل او لاسته راوړنو ډک بولي 2018 میلادي کال له خورا ګرمو جګړو ډک و
په دې کال کې پر خانشین، ناوه، نوزاد او موسی کلا ولسوالۍ وسلوالو طالبانو ډله ییز بریدونه ترسره کړه چې له امله یې د جګړې لومړۍ کرښې تر لښکرګاه ښار ورسېدې. د هلمند ولایتي شورا مرستیال عبدالمجید اخندزاده تر ټولو لویه ستونزه خیالي پولیس یادوي. د ده په وینا په مختلفو نومونو عملیات ترسره شوه، خو هغه پایله چې خلکو یې تمه لرله ترلاسه نه شوې. دولت نوم ورکړی و چې هغه د میوند قهر په نامه عملیات وسول، یا د سپر خنجر په نامه عملیات وسول، یا نور نومو باندې نومول شوي عملیات شروع سول، خو هغه یو عملیات هم نتیجه ورنه کړله. په هلمند کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دفتر وایي چې په تیر میلادي کال کې 2403 تنه ملکي کسانو ته مرګ ژوبله واغوښته، چې دا شمېره په 2015 کال کې یوازې 1909 رسېده. د هلمند بشر حقونو د خپلواک کمیسیون د شمېرو له مخې په 2016 میلادي کال کې 116 کسان وژل شوي، چې 21 ماشومان، 8 ښځې او 18 نارینه پکې شامل وو. په تیرو 12 میاشتو کې 2208 ملکي وګړي ټپیان شوي، چې 1878 ماشومان، 314 ښځې او 90 نارینه دي. د هلمند د والي وایند عمر ځواک که څه هم په تېر کال کې د امنیتي ځواکونو د مرګ ژوبلې د شمېرو په اړه څه نه وایي، خو دا مني چې د نورو هغو په پرتله خونړی او له زیانونو ډک وه. دی د امنیتي ځواکونو لاسته راوړنې یادوي او په وینا یې چې طالبان د خپل ټول توان سره سره ونه توانېدل چې هلمند ته سقوط ورکړي. د هغه په وینا امنیتي ځواکونه یې پر وړاندې مقاومت وکړ. د وسلوالو مخالفینو غټ هدفونه او د وسلوالو مخالفینو کوم پلانونه چې وو په همدې 2016 کال کې د هلمند دپاره وو، چې دوی ډېر تعقید کوي چې د هلمند مجموعي ټوله هغه ساحې چې هغه دوی هدف درلود په لاس کې راوړي. شاید هم په 2016 کال کې د نورو کالو په پرتله باندې د افغان امنیتي ځواکونو شهیدان زخمیان هم زیات وي. د هلمند اپراتیپي قومندان عبدالجبار قهرمان د تیر کال د ټولو ناخوالو ملامتي دلته د امنیتي ځواکونو پر کمزوري مدیریت اچوي، خو زیاتوي چې خپلې نیمګړتیاوې او کمزوري نقطې درک کړي او د دوی لپاره تیر کال یو له تجربو ډک وو. خونه کمې وسول، دیوالونه مو پاخه سول. که تیر کال د ډیرو مشکلاتو ډک کالو، ولې زموږ دپاره یو مکتب هم تصمیم دا دی چې باید په هلمند کې د مدیریت پر اصلاح کار وسي، ولې طبعا مشکلات به یې د خلکو شخصي ګټې به په خطر کې. زه په خپله شخصا د یو مسؤول یا د یو تحلیلګر په صفت باندې بالکل دا په دې کې خلاصه کوم چې لویه برخه زموږ د مدیریت ضعف. اوس مال د هلمند نادالی او مارجی ولسوالیو کې امنیتي ځواکونه شته، خو د تګ او راتګ لارې پرې بندې دي. مګر د هلمند امنیتي مسؤلین وایي په نږدې وختونو کې به ټولې لوی لارې بیرته پرانیزي او عملیاتي بهیر به دوامداره وساتي. په افغانستان کې د امریکا او ناټو ځواکونو ویان وایي چې راتلونکي میلادي کال کې به په افغانستان کې جګړه نور هم پیچلې او تیزه شي. نوموړي ویلي وسلوالو مخالفین اوس د جګړې لپاره تیاری نیسي چې راتلونکي کې به نور هم جګړه سخته شي. هغه زیاته کړې چې پر افغان ځواکونو باور لري، خو د وسلوالو مخالفینو پر ضد باید ګامونه پورته شي. افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو ویان جنرال چارلس کلیفن څرګنده کړې چې په نوي 2018 کال کې به په دې هیواد کې جګړه نور هم تیزه او پیچلې شي. کلیفن وایي دا مهال وسلوال د نوي کال جګړو ته تیار نه سي چې په خبره جګړه به ورسره نور هم سخته شي. که سام تر دې مخکې افغان دولت امریکایي چارواکو 2018 کال پریکنده بللې و او څرګنده کړې وه چې دا به د افغان ځواکونو د بریا او د وسلوالو د ماتې کال وي، خو د امریکا جنرال په ورته وخت کې بیل نظر لري. کلیفن همدارنګه ویلي د افغان ځواکونو پر پیاوړتیا باور لري، خو خبر دا وی چې د وسلوالو پر ضد پر وخت ګامونه واخیستل شي. دغه په خبره د نړۍ په اتنې وی ترهګرو ډلو کې دیار لسی په افغانستان کې دننه او شل نورې د افغانستان او پاکستان ترمنځ په ګډه پوله کې فعال دي، چې ښایي په نوي 2018 کال کې د افغانستان امنیت ته سختې ستونزې پیښې کړي. نو موړي څه وخت مخکې هم ویلي وو چې طالبانو ته مشروعیت ورکول به په افغانستان کې تاوتریخواره ډېر کړي، نو ځکه یې پر افغان حکومت غږ کړی چې د روانې سختېدونکې جګړې په وړاندې منظم پلانونه ولري. دا په داسې حال کې ده چې د ولسمشر غني ویان دواخان مینهپال بیا د رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې 2018 به د حکومت د بریا او د وسلوالو د ماتې کال وي. مینهپال ټینګار کړی چې حکومت به په دې کال کې وسلوال وځپي او فساد به له منځه یوسي. ملي پولیسو هغه وسلوال ونیول چې څه موده وړاندې په یو برید کې د کندهار نړیوال هوایي ډګر 15 ښځینه کارکوونکي او د هغوی موټر چلوونکي وژلي وو. د کندهار امنیه قوماندانۍ مسؤلین وایي ټول بریدګر 15 کسه وو او دوی یې تر اوسه 4 تنه نیولي او د 5 کس د نیولو په لټه کې دي. نیول شوي کسان رسنیو ته وښودل شول.
د قوز میاشتې پر وشتمه نیټه وسلواله د قندهار نړیوال هوایي ډګر 15 تنه خزینه کارکونکي او د هغوی موټر چلوونکي په وسلوال برید کې وژل او تښتیدل. دغه وسلوال برید په ملي او نړیواله کچه وغندل شو او د امنیتي ځواکونو څخه د پیښې د عاملونو د ژر نیول کېدو غوښتنه وشوه. بریدګر ټول 15 کسانو چې پولیسو څلور تنه نیولې دي. د قندهار د امنیت عامر مر پاسور رحمت الله اطرافي د مطبوعاتي کانفرنس پر مهال ویل چې د 15 کس د نیولو پسې هڅې روانې دي. اطرافي ویل ټول امنیتي ځواکونه په دې لټه کې دي چې د خلکو هیواد دښمنان له منځه یوسي او خلکو ته د آرام ژوند کولو زمینه رامنځته کړي. چې هوایي ډګر کې په تلاشۍ په ځایو کې دنه درلودل د وطن د دښمنانو د خوا څخه په شهادت ورسېدې ټولو په خبر یاست. نو په دا وروستیو کې زموږ د کشپي فوډانو او د ملي پولیسو په خاص هڅه روان. نیول شوو کسانو د رسنیو سره د خبرو پر مهال د قندهار نړیوال هوایي ډګر پر خزینه کارکونکو د برید مسؤلیت منلی دی او ویلي چې د برید د پیسو په بدل کې ترسره کړی دی. هغوی همدارز ویل چې د مبارک په نوم یوې ډلې د برید په بدل کې د ژمنه ورسره کړې وه چې تر اوسه ورته نه دي ورکړي. ما وکشنی طالبان ته پیرا کوله په یوه کوڅه کې شنی طالب نه په بله کوڅه کې خپلې دیتلا ناست وم او دې ټول افکار هلته ما راښ کوه جمعه خان وو او سردارونی وو دغه تاج محمد ته کام پر وکړله. د سردارونی څخه چې و ماشین په خپل ورڅخه وو د تاج محمد جمعه خان په پنځه ورڅخه مې ما نه په خپل 15 زره افغانۍ منه نه نور نه خبره نه درکړې یا دې کړې یا دوت پیدا نه نه راکې د مخه سره زه ورست نه دې د مخه ودی چې تا وکړ یا تا وکړ ما به ته تا وکړ نو ته کان دی وکړ مړې بیا ورسره ځکه چې کله سردارونی چې یوړم پرېز ما څه شوا سره زه دا چې لکه دې لاړ بېد ویل شي نیول شو کسانو څخه د هدایت پنوم یو کس د قندهار د خاکریز ورسوالۍ د باغچې په کلی کې د پوستي پولیسو ته په خوراکي توکو کې زهر هم ورکړی ول. د کرکټ بورډ مسولین د ملي لوبډلې په ملتیا سول ختی زون ته سفر وکړ. په دې سفر کې په خوس ولایت کې د کرکټ د لوبغالي پرانستا، په پکتیا کې د کرکټ د لوبغالي د چارو لیدنه او په لوګر ولایت کې د کرکټ د لوبغالي د جوړېدو د بنسټ ډبره کېښوده. د کرکټ بورډ نوی مشر شکر الله عاطف مشال پکتیا والو سره د کرکټ په برخه کې د اړینو اسانتیاو د برابرولو ژمنه وکړه. د افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس شکر الله عاطف مشال د کرکټ بورډ پخوانی مشران شهزاده مسعود او نسیم الله دانش د کرکټ د ملي لوبډلې له یو شمېر لوبغاړو سره پکتیا ته راغلي وو او د خلکو له لورې تود هرکلی وشو. د دوی د سفر موخه په پکتیا کې د کرکټ د لوبغالي د جوړېدو له چارو لیدنه وه. د پکتیا د کرکټ د لوبغاړو په استازیتوب حقمل مسعودي وویل چې پکتیا په ملي نسکلنو ملي الف او پنځلس کلنو لوبډلو کې شاوخوا اتلس لوبغاړي لري او ترڅنګ یې له تیرو څو کلونو راهیسې د هیواد په کچه په ولایتي سیالیو کې لومړی یا دویم مقام ګټي، خو بیا هم د کرکټ بورډ د ادارې له لوري ورته پام نه دی شوی او لا هم په دې ولایت کې د کرکټ په برخه کې اړینې اسانتیاوې نه دي برابرې شوې. مسعودي د کرکټ بورډ له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې په دې ولایت کې د سرپټې اکاډمي جوړې شي او په خبره په دې ولایت کې لوبغاړي شپږ میاشتې لوبه کوي او شپږ میاشتې د یخې هوا او واورو له امله په کور ناست وي. دا چې پکتیا د افغانستان په ملي لوبډلو الف نولس کلنو پنځلس کلنو او ترڅنګ په ملي لوبډله کې شاوخوا اتلس لوبغاړي لري، خو بیا هم پکتیا ته هغه سي امتیازات نه دي ورکول سي او ترڅنګ پکتیا په دې ولایتي سیالیو کې پر لپسې لومړی او دویم مقام ګټي په تیرو څلور کلونو کې، خو بیا هم پکتیا ته توجه نه شوی. بل مهمه خبره دا ده چې پکتیا سرپټ اکیډمي هغه انډور اکیډمي ته ډېر اړتیا لري، ځکه په پکتیا کې ډېر لوبغاړي شپږ میاشتې لوبه کوي او شپږ میاشتې بیا د واورو د یخې هوا له امله لوبه نشي کولی. افغانستان د کرکټ بورډ عمومي رئیس شکر الله عاطف مشال پکتیاوالو ته وویل چې په کرکټ بورډ کې پاسد مسؤلین به قضایي ارګانونو ته وروپیژني. نوموړي له پکتیاوالو سره ژمنه وکړه چې په پکتیا کې د کرکټ د لوبغالي رواني چارې د تا د منلو نه دي او له سره یې ارزوي. مشال په خبرو کې وویل چې د هیواد په کچه چې کومې سرپټې 15 اکاډمي جوړیږي، له ډلې به یې په پکتیا کې جوړوي. د پکتیا میدان مې ولید، متاسفانه باید ووایم چې دا په معیارو نه ده برابر. ان شاء الله چې په جدي ډول چې کابل ته لاړم اول به د شرکت سره وګورم چې زه اصلا هغه کاغذ کې څه دي او په عمل کې څه وي، دا باید مطابقت ورکړم.
دلته با اکادمیم د مرکز په صفات جوړیږي، میدان به د مرکز په ساته جوړیږي. ان شاء الله دې ته مجدي ته وځه. ترها 15 ملي اکادمیا نه جوړو چې وا په لوی په پکتیا کې. پکتیا هغه ولایت دی چې په تیرو څو کلونو کې پر لپسې د کرکټ په ولایتي سیالیو کې لومړی یا دویم مقام ګټي، او دا مهال د کرکټ بورډ له ولایتي دفتر سره له 130 زیاتې لوبډلې ثبت دي، خو لا هم دا ولایت د کرکټ لوبغالی او اکاډمي نه لري. عبدالله مخلص، شرق راډیو تلویزیون، پکتیا. قدرمن اوریدونکو او اوریدونکو، د کورنۍ خبرونه بهرنۍ خبرونه هم لرو، خو له الکساندر ورسته. د هیواد په کچه او ختیځه سیمه کې د ښځو د پوهې او پرمختیا لپاره ځانګړي راډیو نرګس ده چې د اف ام په 92.4 سپو خپرونې کوي. ژوند او د ښځو ونډه. که غواړئ خپل سوداګرۍ د رسنیو له لارې پیاوړې کړئ، نو 92.4 نرګس رادیو انتخاب کړئ. بیا هم خره لاست اوس هم پام وکړئ سو لنډو بهرنیو خبرونو ته چې زما همکار به درته وړاندې کړي. د استنبول چارواکي وایي د شپې په یو کلب برید کې د 1400 بهرانیانو په ګډون لږ تر لږه 9 کسان وژل شوي دي. په پیښه کې ګڼ شمېر نور کسان ټپیان شوي هم دي. د کورنیو چارو وزیر په وینا 9 کسان روغتونونو ته لېږدول شوي. ترکیې دا یو ترهګریز برید بللی دی. د ترکیې د کورنیو چارو وزیر سلیمان ویلي پولیس لا هم د هغه ترهګر په لټه کې دي چې دا برید یې کړی. د استنبول والي واسف شاهین وایي په وژل شوو کسانو کې یو پولیس هم شامل دی. په دې وروستیو میاشتو کې ترکیه د یو شمېر بریدونو شاهده ده چې د رپورټونو له مخې تر ډیره د دغو بریدونو تر شا د کوردي وسلوالو او یا هم د داعش ډلې لاس و. څو ورځې وړاندې پلازمېن انقره کې د وینا پر مهال د روسیې سفیر ووژل شو. دغه برید یو ترکی افسر د خپلې رخصتۍ په ورځ وکړ. 2018 میلادي کال پیل شو. د دغه کال د پیل لپاره د نړۍ په ګوډ ګوډ کې نندارې او اورلوبې جوړې شوې. میلیونونو انسانانو له سیډنی نیولو تر کالیفورنیا پورې اورلوبې وکړې، او ټولو یې د نوي کال د پیل په مناسبت یو بل ته مبارکي هم ورکړې. میلیونونو کسانو په ټوله نړۍ کې نوی کال یعنی 2018 په نڅا او اورلوبو پیل کړ. د استرالیا سیډنی ښار د تر ټولو غوره نندارو شاهد و، چیرته چې هر کال تر نورو ځایونو مخکې نوی کال پیلیږي او خاص تدابیر ورته هم نیول شوي وي. څه باندې 2 میلیونه کسانو د هربل پله پر سر چې د سیډنی تر ټولو مشهور ځای دی د دې اورلوبو او نندارې لپاره سره راټول شوي وو. لکونه اورلوبې وړاندې شوې چې د تل په سیرې یوه زړه وړونکې ننداره وړاندې کړې وه. د امریکا نوی ولسمشر ډونالد ټرمپ وایي نوی کال مې د ټولو دښمنانو او هغو کسانو ته مبارک وي چې زما په وړاندې یې مبارزه کوله خو ډېره بده ماتې یې وخوړه. ټرمپ د نوي کال په مناسبت په خپل خپاره کړي پیغام کې ویلي دښمنانو مې بده ماتې خوړلې ده، دوی ته دې نوی کال مبارک وي. ټرمپ ویلي 2018 میلادي کال به د امریکا د ودې کال وي. ټرمپ تیر کال لومړی په خپل ګوند کې سخته سیالي وکړه، خو وروسته له نوماندۍ هیلري کلنټن سره سختې مبارزې ته ننوت چې په پای کې یې ټاکنې وګټلې او ټاکل شوی چې د رواني میاشتې په 6 نیټه د امریکا د منتخب ولسمشر په توګه لوړ وکړي او واک له اوباما څخه ټرمپ ته ولېږدول شي. په نړۍ کې تر ټولو لویه پروژه هغه هوټل ده چې 3.5 میلیارد ډالر لګښت پرې راغلی دی. دا نوی هوټل د ابراج کودی په نامه یادیږي. د دې هوټل د ودانولو چارې د سعودي عربستان د مالیې وزارت لخوا تمویلیږي چې د جوړولو کار یې روان دی. دا هوټل په ټولیزه توګه 4.1 میلیونه متر مربع مساحت لري. دغه هوټل به 10,000 خونې، 10 رستورانتونه، 4 د هلیکوپټر میدانونه او 12 برجونه ولري. تر ټولو لوړ برج به 45 پوړه او تر ټولو کوچنی ارتفاع به 10 پوړه وي. د هوټل پیچلی 5 پوړ به د سعودي عربستان شاهي کورنۍ ته ځانګړی شي. دغه هوټل د نړۍ تر ټولو لوی جومات مسجد الحرام څخه 2 کیلومتره واټن لري. دا شغل تلویزیون قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله خبرونه چې تاسو ته مو وړاندې کړ، تر بیا مو په لویو بخون کې الله تعالی سپارم. هر چیرې چې اسې رو رمټ خوشحاله او آباد اوسئ. د الله پمان.